السلام علیکم ملګرو دا ویډیو سره شریکوم به نور خبرې کوو نور مې مخکې ځو ډېر بې ضمیر او بې غیرته ته زه دا خبره کوم چې نن د پاکستان نه افغانستان رونه روان دي په چغو باندې جاړي بې غیرته راشه نن چې د چا سره پیسې نشته دی او هغوی سره کرایي نشته او افغانستان ته وړي د پېښور په سټیډیم کې چل یاد کړی دی نو دوی تلي دي هلته کې کرکټ کوي ملګرو دغه ویډیو تاسو وکتله نوید ارماني 1,72,000 1,75,000 فالوور لري او دا یو ډېر ښه میسج ورکوي هر ټایم په ویډیو کې خو نن چې کوم میسج ورکړی دی که نه زه دې ته د ښه میسج نشم ویلی تاسو دغه ویډیو وکتله د چا په خوشحالۍ کې د چا په خفګان کې ځان ګډول یا یو سړی خفه دی ته هغې کې ورشي نور هم خفګان ګډ کړي یو سړی خوشحاله دی ته ورشي هغې کې نور هم خفګان ګډ دغه د یو انسان حق نه جوړېږي خوشحالي د هر یو انسان خپل کار دی په سوشل میډیا باندې چې کله افغانستان میچ ګټلی دی زما د نفرت خبرې نه خوښېږي نه نفرت خورومه خو زه صرف یو څه خبرې سره کوم چېرې کله نه افغانستان میچ ګټلی دی په سوشل میډیا باندې ډېر زیات تنقیدونه روان دي د ابراهیم د درام په اړه باندې چېرې ولې په خپل د میچ د افغانانو په نوم باندې کوي عرفان پټان ولې ګډا کوله د چا په یو پرسنل لایف کې بالکل ګوتې وال پکار دی عرفان پټان ګډېږي او که جړېږي او که خندېږي هر څه هغه خپل کار دی ډېسنګ روم کې افغانستان ولې مطلب خوشحالي کړې ده په هلته په هوټل کې ولې خوشحالي کړې ده په ګاډي کې ولې خوشحالي کړې ده خوشحالي د هر یو انسان خپل یو حق دی نور کارونه د الله پاک دي خو انسان د بل انسان په خوشحالي باندې به خوشحالېږي او په خفګان باندې به خفه کېږي د نوید ارماني سره هغه ویډیو شریکوم چې پاچا کموال صاحب ته کنځلې کړې هغه هم درته شریکوم چې افغانستان میچ ګټلی دی نوید ابراهیم ځدران چاته کنځلې کړې دي بلکې کلاري چاته کنځلې کړې دي په ډسمبر کې چا کنځلې کړې دي په میچ دوران کې چا کنځلې کړې دي کله نه چې نسیم شاه میچ وګټو نسیم شاه چې کله دوه چکې ووالي هغه نه وروسته یې چې بل میچ وګټو نسیم شاه هغه ورته ویل چېرې تاسو وکتله د افغانستان د لوبغاړو هغه سلیبریشن تاسو وکتو یا چېرې صرف حشمت الله شاهدي مطلب صرف دا چلو نو هغه رحمت شاه تاسو ته ویو چې رحمت شاه خو بالکل په ځي باندې ولاړ خو هېڅ هم نه کړل کله چې نسیم شاه میچ وکړو نسیم شاه لفظونه پیډ هیلمټ هر څه په ځمکه ویشتل او ډېر زیات تېزه منډې ووهله او ډېر زیات شور شرابې کوله نو داسې دی که نه چې کرکټ دا د هر یو کلي ارمان دی چې موږ میچ وګټو افغانستان دپاره یو ډېره غټه خوشحالي ده داسې ده لکه افغانستان چې ورلډ کپ وګټي مثال د خبرې دا ځکه چې افغانستان ډېر عمر کرکټ وکړو چې دې نه پس میچونه نه شي ګټلی افغانستان له مکمل کرکټ پرې وصل پکار دي نو اوس افغانستان هغه پخوانی ټیم نه دی تکړه شوی دی افغانستان میچونه ګټلی شي پاکستان ته ماتې ورکړله انګلینډ ته ماتې ورکړله نور ټیمونو ته هم کولی شي چې ماتې ورکړي افغانستان ډېر مضبوط شوی دی نو د نوید ارماني صاحب دغه سره شریکوم نو مطلب مې دا دی چې چا په خوشحالۍ باندې مه خفه کېږئ د خلکو په خوشحالۍ باندې چې دی هغه خوشحاله کېږئ خفه کېږئ افغانستان میچ ګټلی دی د انګلینډ هم ګټلی دی د پاکستان هم ګټلی دی افغانستان حق د دغه سلیبریشن دغه جشن مناول نو په دغه کې څوک چا باندې بندیز او پابندي نشي لګولی نوید ارماني دا بله ویډیو باندې ګورم ویډیو لږ اوږدېږي اخره پورې راسره وګورئ د ډېر سپینه الفاظ واورئ پاچا کموال صاحب ویلي چې تاسو مطلب میچ وګټو نو مطلب شو لکه تاسو چې ورلډ کپ وګټو مطلب هغې ډېر زیات خوشحاله دي د خوشحالۍ سلیبریشن کوي چې مطلب افغانستان په ورلډ کپ کې 2 میچونه وګټل په اول ځل باندې دا یو ډېر د خوشحالۍ مقام دی او دې نوید ارماني صاحب چې دی پاچا کموال ته کنځلې هم کړي دي نو دغه کنځلې کول دغه ښه کار نه دی 1,72,000 فالوور لري ته یو غټ یو مشهور انسان یو ستا هر وخت یو ښه میسج دي ته چې داسې غلطې کنځلې غلطې خبرې کوې نو نور خلک بې ولې نه کوي نو ویډیو زیات نه زیات شیر کړئ نور ملګرو سره زیات نه زیات شیر کړئ دغه ویډیو ډېره ضرور ده ډېره امپورټنټ ده په باره د افغانستان کې چېرې بعضې خلک تنقیدونه کوي په افغانستان باندې چې افغانستان ولې میچ ګټلی دی ولې خوشحالي کوي افغانستان دغه خوشحالي اصل کې افغانستان باندې دا خلک بندول غواړي زه هم چې هر سړي دغه خوشحالي خپل کار دی نو ویډیو کتلو ډېره مننه زموږ یوټیوب چینل دی سره هم سبسکرایب کړئ د نور کرکټ تازه معلوماتو لپاره نور ښه وخت ولرئ او دغه ویډیو زیات نه زیات شیر کړئ د الله په امان